د تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو سلام. روسل 15 ورځو د پلچرخی زندانیانو چې حساب کړه او دغه حساب پای ته ورسید. د مشران جرګې یو هیئت چې مشري خغلی الکوزی د مشران جرګې د امنیت داخلي د کمیسون مشرکه ولا په لومړي ځل لپاره زندان ته دننه د کابل نیوز کمرې ته اجازه ورکړل شوې ده چې د یو سره ولاړ سي او هغه تصویرونه چې کوم د زندانیانو حالت هلته تر سره کی په څه ډول حالت کې ژوند کوي هغه برملا کړی دي او تاسو د تلویزیون له صفحې نه وګورئ. دغو زندانیانو چې شمیر یې لسګونو زندانیانو ته رسیږي د سیخانو په واسطه باندې خپلې خولې تړلې وي او شکایت هم دا کوي چې دوی ته په زندان کې هغه حقوق چې دوی ته ورکړل شوي دي حقوق ته لاسرسی نه لري. د دوی تحسن او دغه اعتراض په دې باندې و چې مختلفو جرایمو باندې چې کوم زندانیان نیول شوي دي د ولسمشر د فرمانو په اساس باندې دوی تخفیف نه ورکول کېږي. هلته په زندان کې دننه صحي خدمات او نور خدمات چې باید ورته رایه شي دا ډېر سم نه دي. څنګه دغه د ولسمشر تقویتي فرمانونه چې کوم دي هغه ستونزه لري ولایتو ته د زندانیانو د انتقال مسله بله مسله وله او بالاخره هغه زندانیان چې د حبس نیټه یې تکمیل شوې ده او هغه زندانیان چې د عمر د زیاتوالي له امله باید په کور کې او له زندان څخه خلاص شي دغو زندانیانو اساسي ستونزه ولې. د مشران جرګې هیئت تر ډېره بریده پورې د افغانستان د حکومت سره د ملي امنیت له شورا سره او د زندان له مسؤلینو سره دغه ستونزې مطرح کړې وي او بالاخره د دغه هیئت په واسطه باندې زندانیانو خپل تحسن یا اعتراض ته پای ټکی کېښود. موږ په ننني بحث کې مشخصا د پلچرخی په زندان کې د زندانیانو په وضعیت باندې خبرې کوو چې په څه ډول یو وضعیت کې و دا خلک څومره مشکلاتو سره لاس او ګریوان و د هلته خدمات څنګه رایه کېدل د تخفیف مسله څنګه وله ورسره خلک چې حبس موده یې پوره شوې ده آیا آزاد شوي دي او که نه دي آزاد شوي. او یو بل مهم بحث چې په تېره ورځ و هغه دا و چې مخدره توکي په یو ډول نه په یو ډول د پلچرخی زندان ته انتقالېدل. په دې باندې خبرې کوو. له ما سره بحث کړي ډېر قدرمن میلمه ښاغلی حاجي محمد هاشم ملکوزای د مشران جرګې د امنیت داخلي د کمیسون رئیس را سره بحث کوم. ډیر ښه راغلاست جناب ملکوزای. تاسو د هیئت پر اساس کې واست ماچوس اکیل پون لیدل عمومي وضعیت یو ځل راته وایسي به مشخص مشکلاتو باندې وغږیږو. عمومي وضعیت نه څومره راضي یاستئ په زندان کې څه ډول یو حالات؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در ټولو مخ کې خپل واکسو تاسو ته د کابل نیوز تلویزیون ټولو کارکونکو او د افغانستان شریف او مجاهد ولس سلام وړاندې کوم. واقعنم چې د پلچرخی د زندان هغه بندیانو چې هغه ځینې غوښتنې درلودلې هغو پنځو ورځو اعتصاب کړی وو او د خوړیو د اوبو د ټولو شیانو څخه یې منع کړی وه او خپل خولې په ډیرو سختو شیانو باندې ګنډلې وې او په ډیر سخت حالات کې قرار درلودی. کوم حالات چې موږ پرون د پلچرخی د زندان ولیدی ډیر دی خپکان او ډیر دی مشکلات او ستونزو حالات او ډیر مخافه بد او ډیر د پریشانی سره مخامخ سلو چې مشتاش ټول افغانان او بیا ټول مسلمانان او بیا هر هغه چاته د افغانستان په اساسي قانون کې حق او حقوق ورکول سوی دی باید هغه حق او حقوق څخه هر هغه څوک هغه هر جرم کوي خو خپل د جرم سزا به ویني خو د غاکا حقوق څخه د افغانستان د اساسي قانون څخه باید برخمنې. د بندیانو مشکلات او ستونزې چې تاسو ولیدلې او دوی درلودې د دوی لوی مشکل دا و چې هغه بندیان چې په اعدام باندې محکم دي محکوم شوي دي هغه باید دغو باید سرنوشت معلوم سي چې ولس اتلس کاله پنځلس کاله کې جناستي او د دوی هیڅ سرنوشت نه دی معلوم او د دوی دغه موضوع باید خلص سي چې یا قید ورکول سي هر حکومت چارو د خې باید هغه نایب پرېکړې وسي. بل د دوی مشکل دا و چې ولایتونو ته باید دوی انتقال سي چې د دوی د دې بلاکو د بندیانو سره موږ خبرې وکړلې چې د شپږ سوه یا اووه سوه ګنجایش د بلاک ترلودې هلته دیارلس سوه شپېته یا څوارلس سوه بندیان هلته ګزاره کول یعنی اووه سوه نفر چې ګزاره کوي هلته څوارلس سوه ګزاره کوي خو ډېر تکلیف حالات او ډېر مشکلات کوټیم تنګي مشکلات تشنابونه او بار شی په دې کې رانغښتي دي او د ډېرو مشکلاتو اوسونو سره دا په عموماً توګه سره ټولو بندیانو درلودی. دا مشکل دا و چې موږ د مابس د مسؤلینو سره هلته زموږ سره ملتیا کوله د سرندوالۍ قضا محاکم یعنی ټول استخبارات کشفي امنیتي ملي ټول راسره و په دې سفر کې په دې پلان کې د دوی غوښتنه دا وه یعنې د پلچرخی د زندان مسؤلینو هم دا غوښتنه وه چې یعنې زما بلاک دلته اووه سوه نفر گنجایش لري خو د ولایتونو خلک موږ ته راستئ دلته پنځلس سوه ته رسېږي نو موږ مجبور یو بله چاره نشته یعنې موږ ته راستئ چې بندي یې که نو موږ مجبور یو چې دلې په دې زندان کې کښېنو بل ځای نشته
کچیر د زندانانو دا مشکل حل شي خپل ولایتونو ته ولاړ شي دا مشکل او دا ستونزه به په وخت کې بس ختم شي. او بل زموږ د بندیانو دا مشکل او ستونزه و چې هغه کم ولسمشر حمید کرزي په وخت کې چې فرمانونه ورکول شوي وه هغه فرمانونه د دوی سره ګرځول شوي وه. بیا ښاغلی ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غنی چې کوم فرمانونه ورکول شوي په دې کې ځینې فرمانونه د دوی سره راګرځول شوي وه چې هغه دغو خلکو سره راګرځول شوي وه چې هغه نیم قید پر کړی وو، یعنی ورته ویل چې نیمه ماده باید نور تخفیف ونه خوري، نصف ماده. نو په دې ماده کې دوی ډیر مشکل درلوده، ډیره ستونزه یې درلودله، دغه سره ډیر خوله په دغه خاطر باندې غندي فرمانونه اوس د تطبیق وړ نه دي که څنګه مسله ده؟ تاسو وګورئ ولې هغه ولسمشر او منتخب ولسمشر په هغه وخت کې هغه ورکړي دي، هغه د لازمه بلل باید. موږ کله چې پرون د ولسمشر د حقوقي مشاور سره او د جناب اتمر صاحب سره مخبري وکړلې، موږ ټول چې باید بندیان د شاغلی حمید کرزي د وخت فرمانونو او د ولسمشر د فرمانونو د ټولو سره باید برخمن سي. او بل د دوی مشکل لوی ستونزه دا و کچیر د مشر دغه ولسمشر و نه مني، موږ به ټول پلی چرخی اتصاب کو، ټول به بیا د هیڅ چا په خوله د اتصاب نه ماتو، بیا کوم کار څه کیږي؟ وسم ټول پلی چرخی و، یعنی دا دریم بلاک، پنځم بلاک، شپږم بلاک، څلورم بلاک، دا ټول بلاکو کې اتصاب پر بلاک 1500 نه پر دي، یعنی دا وسم د شپږ وزره بندیانو ډیر اتصاب کړو، ته خو اوس من اعلان کړو، یعنی کول داز مشر ولسمشر ونه مني دا غش په مش ټول دغه کو بیا د هیڅ چا په خوله اتصاب نه ماتو. نو زموږ پر شاغلی ولسمشر باندې دا ژغ دی چې ټول بندیانو ته باید په وسترګ وکتل شي. دا هغه بندیان چې نو خلکو ته د ولسمشر فرمان په اساس باندې تخفیف ورکول کیږي، زینو ته نه ورکول کیږي. خبر تاسو وګوري نه دوی وایي چې مثال یو سړی غلا کوي، یو سړی خدای مکه زنا کوي، لواتت کوي، ناروا کوي، د خلکو کور ته وړي، هغه د ولسمشر د تخفیف څخه برخمن کیږي. خو هغه خلک چې په سیاسي جرم راغلي دي، هغه خلک چې په مواد مخدر راغلي دي، چې هغه ته د تخفیف پر معامله ورکول کیږي، هغه د نابرخه پاته کیږي. هغه د نایي له پاتې کیږي لري الکوزای صاحب کنه قانوني موانع نشته، هلته د لزوم دید په اساس باندې ځینې تاسو وګورئ دا یو کمیټه ده د ولسمشر چې هغه حقوقي کمیټه ده، هغه خپل هغه شان ټول فکران غړي بیا ولسمشر ته د فرمان په ایس وړاندې کوي، بیا ولسمشر فرمان ورکوي. خو زموږ د شاغل ولسمشر څه غوښتنه ده چې ټول زندانانو ته د پیوستر دوه کتل سي، هغه که سیاسي دی، هغه که مواد مخدر دی، هغه که قاتل دی، هغه که هر څوک دی، پر ټولو دی د ولسمشر د فرمان څخه دی څوک نایل نه پاتې کیږي. اوس ما ته په یو کوټه کې، یعنی د ولسمشر د فرمان ته برخمن کیږي، زه به برخې پاتې کیږم. نو زه خود دی ولسمشر سره د دې حکومت سره نورم زه غوسه پیدا کوم، زما قربان ور غوسه ور سره پیدا کی. نو زه وایم چې دا خلک باید ټول د دې فرمان سره برخمن سي، او دا مشکلات او دا ستونزې به د دوی در ډیره حد پورې خلاص سي. او بل لوی مشکل چې د دوی واغ سپینجری خلک موږ بولې د سړی او د نیوی کال عبدالله په نامه باندې د نیوی کال سپینجری پروت په زولې کې بندیان خوارانو استي په زولې کې برتر وستي، یعنی بندیان ول مجرم د نه په عذاب زی په د سپینجری د نیوی کال سره د بیا په مابس پروت نور داسې بندیان چې دلته راند سی وو، یعنی نه علاج بندیان چې دلته ډاکټرانو علاج نس کولای، دا بندیان باید لسی باید وزه د دې زګی خو علاج نه کیږي. ول مرز یو دانه د سرطان بندي والا ته پښکې او پاتسو خورک د کندارو دلی پښکې مرسو تاسو نور بندیان. نو د دې د پاره موږ پر شاغلی ولسمشر باندې د یو مهربان ولسمشر په صفت دا ژغ کوو چې د بندیانو دغه مشکلات اوسونو سره د رسیدګي وکي، او دغه بندیان کچیر خدای مکه خدای مکه دغه وادي چې زموږ سره د ولسمشر حقوقي مشاور او د ولسم جناب اتمر صاحب کړی دي پر دغه وادو باندې زموږ سره حکومت او ولسمشر ونه درېږي، دا بندیان دا غشتایم که دوی مشکلات د اوسو سره باندې دوی زموږ په د وادو په خاطر باندې چې نو بل آیاتم تللی وو، هغه آیات خبره نه ومنلی و چې دا ټول افغانستان آیاتان راسي مسولین راسي موږ د چا په خوله د اتصام نه ماتو نه ماتو خو ستا په خاطر مات کوي. خو ته موږ ته باید خپل پر وعده باندې وفادار پاتې سي، او موږ ته باید په وعده کې خل دي زندان دي کارمندانو برخورد له زندانیانو سره څنګه وکړي؟ تاسو وګورئ د ډیر راده پوری د ډیر راده پوری دا خو ډیر زندانیان دي، او خپل د مابسینو رئیس کم کړه وړه چې دلته په مابس کې و، دا د ډیر راده پوری د مشکل ستونزه نه و، او څه چې لازم او قانوني و هغه کول داسې رئیس محکم داسې مدیر د مابس هم خپل قانوني چلند د بندیانو سره کاوه. خو مشکل د دوی په دغه ملي مسایلو کې و، یعنی په دې نه و چې ما د بلاک ما مدیر ما بس زیری ما کومندان زیری ما بل زیری، یعنی زموږ امنیت هر څه برابر دي، خو موږ یعنی په دغه ولا سوچ 1500 سوچ په یو بلاک کې
یعنی په دې خاطر د بلا کمانډانټ مروج دا ولې هغه لاورو خو زه گنجائش ته وسو نه پرول لرم خو ماته حکومت راستي د ولایتونو سورس په اروزه ته یعنی وسل نه پر روان دي زه چیرې واچوم خو زه مجبور یم د لزای پر ځای کوم خو مشکل یې دا دی چې ولایتونو ته باید بندیان پاتې ولایتونو کې ولې بندیان نه پاتې کیږي ولایتونو کې زندانونه نسته هلته تعمیرونه نسته نه زندانونه خو څه چې موږ د مسؤلینو سره خبرې کړې په دې خاطر کندهار مابس چې مات شو او د غزنی مابس چې بندیان لاله په دې خاطر باندې شورا امنیت او مسؤلینو دا تصمیم ونیو چې باید بندیان د ولایتونو سره انتقال شي هغه لوړ کید والا باید مرکز ته راوصل شي خو د دې لپاره اوس چې ولسمشر او د ولسمشر او کوکی مشاور مشر تعود وکړي چې یعنی دوی سي وخت په باګران کې تیر کړي یوه سه وخت پاتې هغه باید خپل ولایتونو ته انتقال شي کدا وسی بیا د بندیانو راشو د بندیانو زیاتوالی دا کمیږي او د بندیانو مشکلات په دغه حالت کې حالت فکر نه کوي چې د ملي وحدت حکومت په دوران کې د بندیانو تعداد ورستر ولې زیاتی دي یعنی خلک ډیر بندیان یې نیول نیول زیات دي تاسو وګورئ زه په وار وار مشویل دي چې دغه په افغانستان کې جنگ په افغانستان کې د زور پروسه مختبی اول په افغانستان کې مرګ په افغانستان کې بندي کېدل یعنی دا په زور حکومت په افغانستان کې ډیر مشکل دی دا د لار نه ده کچيري دغه خلکو ته نن دا شل زره یا ډیر زره بندیان چې مش په افغانستان کې لرو دا ډیر زره بندیان چې هر یو لس لس کریبان ول د خپل کورنۍ دا درې لکه نفر کیږي نو دا درې لکه نفر چې د دولت په خلاف اندکارو کې دا ډیر مشکلات وسنج راوستل سي کچيري دغه خلکو ته قناعت ورکول سي چوروره بل وخت دا کار مکو خلص مشر تخبیب تر کی ولس مشر پرمان در کی دا اینده وخت پاره دا کم غلط کم سوز چکه وروره دا کار مکو دا به زون د افغانستان په ګټه دا به د نظام په ګټه دا به د افغانستان د ولسونو په ګټه دا به د ولس مشر په ګټه سوي اسی چې دی خلګو نیول زیات شوی دی دی حکومت بالکل بالکل زیات سي دوم زه چې درته هم چې دا بندیان زه خود خپل شرخي تر وانه ا د یور څور سو دا بل ورست دا در بل ورز ډيري هر وزه دا رئیس ما بس ویل چې هر ورځ د نیوی صلاتي نه پر روان دي نو ډیری جوړه هر ورځ د مشکلات وسنج دي نو دا ټول خطرناک خلک دي یعنی په هغه کې نشي سپولایتونو کې نشي ساتلای تاسو وګورئ په دې کې رقم خلک سته په دې کې رقم خلک سته خلک سته چې په دې کې د حکومت خلاف خلک هم سته او په دې کې هغه اختطافچان هم سته په دې کې هغه خلک قاتلان هم سته چې خپل کورنۍ خلک یا نور خلک قتل کړي په دې کې رقم خلک سته خو ما بس دي ما بس باید موږ ولرو خو ولسمشر باید مهرباني د خپل بندیانو سره وکي باید بندیان لکه په خوا چې امید کرځي کولا او ولسمشر باید هغه د امید کرځي پر په دغه باندې ولر سي هغه لار باید اعلان کړي چې یو مشکل دا چې وایي چې د می لکړل بس بیا ځي بیرته مخالفینو سره یو ځای کیږي تاسو وګورئ کدي خلکو ته حیات چې متلاله و زندانیانو خبرې زینو دغه سره وکړي لکه چې بیرته ځي مخالفینو سره فوته ګوره کچیر د دوی سره داس چلن وسی ته دوی پر زړونو باندې کار وسی او د دوی ی مایات او د دوی رضایت موږ د ځان سره ولور بیا نزی او که د دوی سره موږ داس چلن کوو چې تاسو پرمان در کوون تاسو په پرمان سره زما تاسو بر خمن کوو ما دغه سپریږدي خو زه مجبور یم چې زه غوساو یو سره کم دغه د حکومت سره ول کچیر یو رقم چلن ما وځ د پرمان سره مستثنا باید نه په ټول د ولسمشر په پرمان کې راسي بیا هیڅ مشکل نشته زه دا باور لرم دا اطمینان لرم چې د ډیر اده پرې بندیان لاس په کورونه بکشین ولې په کورنۍ په صدیق دي په بچانو په صدیق دي د کور په غړو په صدیق دي بچارګان په کفاس کې ناشتي چاره کم سره کم سي د کورنۍ خلک دوستانو شان په یديږي بچانه په یديږي داسې بندیان مجبور دي چې زره غلم بچي مده یو کال وسم بچي چراله پیژن دی مینه داسې بندیان ما ولید چې ز ځوان راغلم اوس دره جرم تک سپینه ده یعنی داسې بندیان مولې چې جوړ راغلی وس په سر ګړوند داسې بندیان مولې چې جوړ راغلی وس شال پروت او ابلی جوړي وو داخو به خید داس بندیان مودی د 15 نی وکالو بندیان یعنی په دې نه پوی دی د ژوند زندگی ټوله د ورکاو یعنی د کښنه چې پیدا سوی داس د غیر سره بل کم سو نو مؤمن پر کم جوړ سو په خدا مشکلات یا تل سکاله یا ول سکاله چې دغه واخ حکومت راغله دی بندیان ما بس کې نست نو خدا ډیر مشکلات دا ډیر ستونزې د سری صاحب او ټول شان د سری صبر کوي بیا زندان د سری بین بیا زندان نو تاسو دا خبره معنی یو خاني ولس مشر یو خبره کړو وای د بګرام زندان چې د طالب جوړولو فابریکه د په لوی لاس باندې د شلن در سره کیږي تر څو پوری د آزاد شبی ولر سي د مخالفینو صفوف نور هم کوکتل شي خو زه دا مثلا خارجانو کوم به زندان تاسو وای د خارجانو بندیان ز په هیڅ صورت باندې خارجانو ما بس زنه تاییدوم ولې افغانستان حکومت خپل مابسین لري او خپل پولیس لري خپل قضا لري خپل سرندوالي لري نو خارجان د سوز ضرورت څخه خپل افغاني په لاس ورکړي افغاني خو خارجي خو زما د افغاني په انانات او کلتور باندې نه پوي مش خو مسلمانان الحمدلله
دا کبندیان دي مسلمانان دي پنځه وخت منځ ته ضرورت لري د خدای کلام ویلو ته ضرورت لري وظیفې ته ضرورت لري باید په خپل دینی اسلامي زده کړو باید ځان پوه کړي په هغه معبس کې دغه دی نو امریکانو په دا خو زموږ په دې اناناتو په دې شانو نه پوهېږي زموږ د اسلام په درناوي په قدر هلته د بګرام ځینې زندانیان را انتقال شوي وو د بګرام د امریکانو د وخت قصې یې وکړې چې هلته څه ډول یو حالت ډېر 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 بندیان راغلي وو بندیان راغلي وو مشکلات او ستونزې وې خو په هغه کې له زموږ سره خبرې نه دي کړي خامخا د بګرام در مابس په خپل افغانان په مابس کې خوشاله وو مو ځکه چې دواړه سره مسلمان دي او بل خبره دا اول کوزه سه په دې زندان کې دی او چا د وخت پوره شوې ده مثلا درې کاله ته په زندان کې تیر کې مثال وایم درې کاله پوره شوې دي اوس یې څلورم او پنځم کال روان ده دغه سه زندانیان بالکل وو هو لسمشر مشر شورا امنیت شغلی اتمر صاحب او کوم مشاور مشر دا وعده وکړ چې ولسمشر دا جدي امر دی چې باید هغه بندي چې وخت یې پرسو خپل جرم یا خپل قید ته پراته یو ثانیه باید په مابس کې پاتنه سي پرموږ پر بندیانو ځغ وکړي د هر چا وخت پرې غوډ لاس پورته کی هغه واستیموش باسو د ولسمشر دغه امر دغه ہدایت سره سم بده دغه سرندوالانو د دې کمیټې په مخ کې ورول ځخ خپل کور و دغه سي بندیان نه خو ډیره د پرمنو ولیدل ول موږ وخت پرې وخت ما ځخ پرو کی چې راوځي دا وسم زورته و کده هر چا وخت پرې دوی کولای شي چې موږ سره خپل نوم او خپل د تلیفون د لارې زما سره تماس ونیسي او زه قضایي او عدلي او هغه کمیټه چې په مابس کې دا غوتوم چې د دې سړي په اړه تاسو تصمیم ونیسي وخت یې پردی د ولسمشر د پرمانه برخمن دی باید لاړ شي خو د ډیره د پرېدا داسې بندیان هم چې وایي زما وخت پردی بیا چې د سیاره واخې به وخت پاتې او هغه بندیان چې شکایت ترلودي چې مثال زموږ ولایتونو ته چې زما وخت پرسي ولایت مکتوب لاړ شي بیا هغه په ځن راځي د دې لپاره ولسمشر وعده کړی دی چې ان شاء الله نور به په مابس کې دلی او کمیټه جوړیږي ولایت به دغه پښتنې نه ځي چې هلته څنګه دی او څنګه دی عجل باید د ده د وخته پر کېدو سره سم باید د استلامونو د ټول قانوني مرایل باید خلاص باید وځي په دې اکله ولسمشر وعده کړی ان شاء الله دا مشکل به مالیج کړي خدای رضا سیدا د دې ولایتونو ته د انتقال په مسلې باندې چې ځکه ډیری بندیان غواړي چې هلته ولایتونو ته لاړ شي ځکه چې کورونه یې هلته دي که نه هغه خپل خپلوان ورته راتلی شي نږدې نه دي لیدلی شي یو بله مسله چې ډېره یو ډول د تشویش وړ مسله وله په کلیپ کې هم دا ښکارېدل مخدره توکي بنده زندان ته راانتقالېدل په یو تاسې وګورئ ولایت ته د بندیانو انتقالېدل زه د دې پروسې مطلقاً حمایت کوم او د دې درناو دغه کوم ولسمشر باندې دا ژغ دی د پروسه حاجل باید هغه ولایتونو کې امنیت دی هغه ولایتونو کې مشکلات او سنز ډیر کم دي الته ځواکونه پراته دي الته فوج ستال ته ملي ځواکونه مجلرو الته هر څه هیڅ مشکل وست نسته داسې ولایت نسته چې هغه د مشکلات سره مخامخ هغه ولایتونو ته عجل باید بندیان ولاړ شي ډیر بندیان مجهول دي چې پایوازان ما ته راتلل پر لار مټر ټکر سوز موږ د کورنۍ خلک ټول شهیدان سول داسې خلک مجهول دي چې زه د ماښام ډوډۍ په کور کې نه لرم نه دلته لرم په دا پنځه کاله ما پایواز نه دیدلې یعنی دا امکانات نه لري دا کرایه نه لري چې ما ته کابل ته راسي دا گنجایش نه لري چې په کابل کې شپې وکړي نو د دې لپاره د شاغلي ولسمشر سمدا غوښتنه ده چې حاجل د دې بندیانو لپاره دغه مشکلات اوسونه زر زموږ د سیاسي رز مجوري اندارګان ماشومان چې راځي په کابل کې ناماله د ځای شپې ورځې کې دوی په تکلیف زحمت کیږي دا باید دغه مشکلات اوسونه څخه خلاص شي باید بندیان خپل ولایتونو ته ورسي دا بهانه نشي کېدلی چې په ولایتونو کې امکانات نه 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 مشکل وسګور په ډیر ولایتونو کې مثال زنوار دي کندار ده مثلا هلمند د ډیرې بندیان هم د کندار او هلمند ورسي هلمند ما باسل ته هیڅ مشکل نشته په کندهار مابس کې هیڅ مشکل نشته یو د ساوې پیښه سو نور کو داسې مشکلات نشته نور ولایتونو په یرا جلال آباد نور ولایتونو کې مشکلات نشته ورور په شمال کې مزار کې بل دا نور ولایتونو کې هیڅ مشکل نشته خدا باید پر وساخه کم زینه چې جناب ولسمشر تور کړی هغه مشکل هغه په خوا چې دا غواښونه و د ولایت سکوت سره مخامخ هغه وس نشته وس دغه ولایتونو پر وسه باید عجلانه معمول شي او بل د مواد مخدر پر اوړلو کې د مواد مخدر پر اوړلو کې مشپرون د امنیت د مابس مسولین او د کشفي استخباراتي ورګانونو ولا مش د تقدیر وردی د دغه سي مواد مخدر تاسو ولیدل چې داسي یو زاب پیدا کړی وځ د دې پیدا کېد ډیر نامن کما کار د خو بیا موږ خپل مړانو خپل دغه کړی واغ شانه پیدا کړی او د مخنیوي کړی یعنی دا د تاسو پیدا کړ چې زندان ته مخدراتو کې را انتقالي په یو ډول نه په یو ډول دا خو بل و مزین خلک په نس کې دا هم دا نو زبرت څه فکر مشو ساغوانانی به عزت درو به د دا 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 مشکل نو د څنګه وشته داسې وکړه د دې مخنیوي د پاره به خيب دا به خيب غټه خبره ده
سي نه یو یعنی ما مطلب ده چې د مخدراتو کې واز په ناس کې را انتقال ول ک نور لارې مشته چې د پیوډول باندې زندان مسولین سره ولاره جوړ کړی یو مخدراتو مثلا چې په دیغه کې په دی کلیپ کې چې کابل نیوز خاصه دلته یو کس چې نو غواړي سره ښکارا شغه وای چې مخدراتو کې ورخه چې دغه دی ما وخصله په زندان کې ورته رسای اسانه ده پیدا کیږي دلته پم ته وګور خو دغه رقم تاسو ولیدل دا سی ورول دغه رقم کار نه دغه مختبه څنګه کوي بره یا به نورم د پولیس په خامخا د خلک وی چې د پولیسو په تبادله کې وروري الته به ورتيري دغه مخ دغه مجنره دو خدابم کې جابم کې چې خو مشکلات تاسو ته زستا خو مشخص یو دغه یو د چ په فساد کې نوم لري ورور دروس پر لا مجنه وته د فساد لیس مجنه وته خامخا مشکلات وسون زستا خو بل د پد چارواکم په ډول باندې پیسو د نور مثلا ټلیفون خبره د ټلیفون انتقالي غلطه دا مشکلات مثلا د تاثر چې د زندانيان خبرې کوي خو د ټلیفون له کومه ټلیفون د لارې سره کوي بالکل او ټلیفون انتقالي جام ټلیفون نستان ته دار لارې نه پوهیږي د پیسو د لارې ماته کوي هغه کم بار بلاک قانوني ټلیفون نه دوی تور کول کی چې دا غول لري زما سره خبرې کوي که نور په دې زما سره نه دی خلاص زه دا فکر کوم چې دا کوم پیسو چې تاسو ته و قانوني پر بلاک هغه دلاري ان شاء الله زما سره ځان خبرې کوي سید ډیر من د روسي په خاطر ته باندې الکوزي سب نو څه باید وکړم مثلا مشخصا تاسو ویلې پولیسو شمو غږ مو وکړ د مخدره مثلا مخدره تو کوم مسله د زندانيانو حبس پورې کې دوه خبره د اقل د زندانيان چې مریضان دي یا د اوس زندانيانو په دې خلو کې چې سخونه ورکړي و دوی هم حالت خراب وو که ځینو حالت خراب څومره اړینه ده چې انتقال شي شفاخانه ته دا اوس پرون ما ځخ پرو کې چې دا بندیان چې خلیه غندلی و دا به په سواو خلق و دا لږ نه و دا په سواو خلق خلیه غندلی و پرون ما د مابس پر ټول مسولین باندې ځغ و کې چې عجل باید دوی تداوی وسی او دوی دا مشکلات اوسونو سره وزي بیا سار ما د مولوی عبدالغفور صاحب چې په دریم بلاک دی دا سره تماسونی و هغه ول چې هغه بندیان چې خلیه غندلی وی چې چرکه کړی وو مثال زووب دی هغه ته سیرمان چالاندی ګولې او دواوی ټول روان دی او موږ بس ان شاء الله ډاکټران او ما بس مسولین مش په خدمت کړي سارم برای ما تماس سره ما خصن پر دولس په جیمه تماس سره وسم سره په تماس کیم او د افغانستان پر ولسمشر او د افغانستان پر صدر اعظم اجرایی رئیس پانی مداجغ دی چې د بندیانو ته باید ټول ته په وسترګه وکتل سي نور بندیان ګلکه نور بند هر رقم چي دي هر رقم چي دي نن خو تاسو الله پاک دا حکومت ځان شبولي دي خپل د مهرباني لمخه دي باید پر بندیان باندې رحم وکي ټول دي په واسطه د ولسمشر د تخبيب سره د ګرد پر خمن کیش چې وخت پر دی هغه باید اجل لس هغه رجیم ولا سرندوالي هر هغه څوک چې دوی ته سنځ جوړي هغه باید نور سنځ جوړي نكي هغه ولایتونه کې چې دوی ته پیو نامه بل نامه راوصل سوي دي هغه نور باید خپل دغه څخه خلاص واخی ډیر بندیان مشغول دي چې د ولایتونو د مسولینو خوا څخه غیر قانوني هیڅ نه وګونه او جرب نه درلود یا ماینور سره شو سو یا تاریخ سره شو سو یا توتیا ورته جوړ کړی هغه بیچاره دي ته دونه توتیا دونه دوسیا جوړ کړی ونن بند دي بیا مغه سره وسم تعقیب کوي چې وخت پر دی بیا ميلان سي ته دغه شان مخنیوي دی وکي نور مشکلات داس خلک وچ ولما په ټلیفون خبرې کولې چې د تورو د سپین د تور سپین ول مال تور غوښراوم ک سپین غوښراوم ول په دغه ټلیفون هم زبني کړم خپل کور ته د خپل ساسره په سره مون ټلیفون کاوه ول مال تور غوښم خوش دي ک سپین ډیر راوم په دغه ول د تور دي تاریخ یاد ول سپین دروین یاد ول په دې هم زرا غلم نو ډیر بندیان د سپندیان او چا د ډیر مشکلات وسون زی درلودل دا ټلیفوني مشکل دا ډیر مشکل یو چا ول چې ما سره طالبان یو چا جنگ ول یو د ټلیفون په خاطر زرا وسمه تل سکاله ناسیم یعنی تاسو وګورئ مشتاس د افغانستان خلک ته تم طالب جنگ وی ژنګ د توینو خو ته څنګه وسته لې پوښتنه پر کاته کوي بیا د توې بیا د توې خبره او جواب تور کوي نو څورته وای کامر ام کاری ور سره کوي کینو سره کوي خو جواب مجبور چوره کوي دا ډیره جدید ده سونه به خصوص د ملي امنیت ریس په دی هغه کې په گرفتاریانو کې دا مسله ډیره جدید ده به تعقیب شي اوس نو خو ټلیفون در راغی هر څوک چې دا دفتن بس را دي شي نسی تاسو وګوره د المنده یو ډاکټر اوستل دی یو ماسل احمد په نام د عبدالحکیم زوی دی زی پیژنم چې دا کا د لشل کال کې په بازار کې دکاندار دی او د حکومت همکار خلک د بازار یو سنیم نه دی وتلی خالی پر تل دی په امرجنسی کې کار کول ته امرجنسی ته خو طالبان راځي سرسلی به راوړي هم دا نور ورځي دا طالبان شرایط له تل خود دا خدای ډاکټر یعنی د سره په تماس کې پر دغه خبرو باندې د امنیت ملک شنه ولدي دغه د سیاو ته جوړ کړی ما د امنیت ملک دغه تم جنگ ولې دا الک موضوع ولا لکوزه حساب د دین مو انا خدیر خطرناک موضوع ده مال سی کړي خطرناک ول د ټلیفونی نو مال دغه د استاسي ډیرشت ما بشتا ول بندیانو ډیر د ډیر دی یعنی دغه غیر قانوني او دغه پر کشنه کو اندک کارونه راولي وای د بندارو د بندیانو ډیرش وای د دې غټه موضوع ده د دې چش موضوع ده
خوځي پیژنم ډاکټر دی د پانتون چلته شاګرد دی د پانتون رئیس د کلی خلګو ولایتي شورا دی ټول تایید کړی دا سره د طالبان سره اړیکې نه لري خو بیا هم دوی ما بس تر وسته دی د دې دور خرابوي د دې کورنۍ د دې خلک بیا د حکومت سره خلاف کیږي بیا به زیاده طالبان بغیر ته بدلیږي په لوی لاس ځینې مسولین د حکومت نه عالم مسولین د حکومت رشوت خواره ځینې مسولین د حکومت دا په لوی لاس ځینې خلک بیا طالبان کوي ځینې خلک بیا د دایښ سره ملګری کوي نظمش پر شاغلی ولسمشر او د افغانستان پر اجرایی رئیس صدر اعظم باندې دا غږ دی چې د دغه مسولینو مخنیوي وکړي او دوی ته نور اجازه مور کوي چې نور په لوی لاس خلک بوزي د طالبانو په بغل کې ودرې یا د دایښ په بغل کې ودرې ډیر مننه ډیر تشکر کوم چې بس کوي سره قدر منو ولیدونکو تاسو ملتي مننه کوو خبرونه مو پاتې ورسېدل تر بیا مال عمل شي